أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لك النغمة دلوقتي النغمة شيء ذلك پښتونخوا وطن د ډېرې غیرتي او غړیالۍ خاورې دلته د بوري بازار په دې حال کې راغونډ شوو د پښتانه قام د ډېرو درنو ټبرونو درنو ځوانانو سپین ږیرو د پښتونخوا ملي پارټي کارکونانو مشرانو پر سټیج ناست محترم زیارتوال صاحب قهار خان د پارټي زموږ مرکزي کمیټې ملګری دلته سکرټري محترم بابت لالا نور ملګري عزیزانو په داسې یو وخت کې موږ نن سره یو ځای کېږو یا سره غږېږو چې زموږ وطن دا ټوله سیمه په ډېره لو بربادي په ډېر لوی جنګ په ډېره لو ناورین اخته ده پاکستان د ملک په حیثیت په ډېر لوی بحران کې دی او دلته موږ ای پی ډي ایم د مخالفو پارټیانو یو تنظیم جوړ کړی دی نو په دې حالاتو کې موږ خواهش وو مشکلات شته پارټي کې هم شته په وطن کې هم شته نو موږ د چمن را شروع کړه چمن کې اجتماع وسوه بیا هرنای کې وسوه بیا چیرې وسوه بوري وار هم پاتې وو ژوبدم بځو لوڼې علاقې له به هم ځو فلاني له به هم ځو تاسو د دې لپاره چې لږ سره وغږېږو او د مستقبل د راروان خطرو متعلق عقل سره شریک وو په وطن کې په پارټۍ کې چې خبرې دي په هغو ځان پوه کړو فضل الرحمن صاحب چې جلسه وه ما ملګرو ته معزز ځم غوټه را سره وه جلسه به وکړو درې څلور شپې به په دغه کې وکړو په بوري کې زړو ملګرو له به ورسو یو زړو کورنیو له به ورسو پخواني ملګري به وغږوو علاقې به وګورو دغه ډوډۍ چې وخوړ بیا د ملګرو د اصلاح ووته عثمان لالا راسره وو زیارتوال وویل ځو کوټې له ما چې ځو کوټې ته درځئ ولاړ شو کوټې له ولاړو بیا په پښین کې داسې یو اجتماع وه هغه مې وکړه د هغې څه موږ دلته راغلو د ګل دی کور پلار په نیکه د پارټۍ ملک ناصر خان د پارټۍ ملګری و ګل ناجوړ و ګل مې ولدي ګپې مو سره وکړې نن په مرتد کې د میرمزا اکا په کور کې و کور یې ودان مړی یې کړې وه دغه یې کړي وو نه چې ډېر په خوشحاله کېږي که لږ په خوشحاله کېږي ګرد کاله یې دا وویل چې وروره موږ پلار په نیکه د پښتونخوا ملي پارټۍ وو او اوس ته یې دلته راغلاست پلار د پارټۍ وو تېر هېر چې هر چا څه کړي دي که د مړ سوی غلطي سوې ده سوې وي که چا د مړ سره معمولي ګزاره کړې وي د نن بعد موږ ټول کلی د پښتونخوا ملي پارټۍ د هغه پخواني شانه عسکر یو هم ملګري یو لومړی دا به موږ کوو ګرځو به پر ټولو کورنیو باندې به ګرځو پر ټولو زړو خلکو به ګرځو نوي به را شاملوو نو خبره کوو خو په دې کې پکار ده چې موږ سره پوه شو ډېر نازک حالت دی
پښتون وطن په مشکلاتو کې دی، ټول افغان په مشکلاتو کې دی، ګرد جهان په مشکلاتو کې دی. 40 کاله کېږي په افغانستان کې وینې تویېږي. دلته د نیستۍ او د بېروزګارۍ یو ډېر خطرناک دغه را روان دی. نو په داسې یو حالاتو کې موږ باچۍ نه لرو. دا کارونه د خپل قام باچۍ یې کوي. د ولس مسایل، د علاقې مسایل، د انسانانو مسایل چې یو قام آزاد قامي، بیا هغه یو حکومت لري، هغه د خارجي دنیا سره هم وطن ساتي، په داخل کې هم د انسانانو د ودې کارونه کوي. چې کم قومونه، کم وطنونه، حکومتونه نه لري، هغه بیا سیاسي پارټیانې جوړوي. سیاسي پارټیانې د شوقه نه جوړېږي. سیاسي پارټیان دې دپاره نه جوړېږي خلک بېکاره وي، یو کار روان کړي. سیاسي پارټیانې جوړېږي، بیا هغه د خپل قام ته پروګرام ورکوي، د پوهانو په رنګ وایي د ولس زده کړه، ولس ته وښایي. پښتونخوا ملي عوامي پارټۍ بیخي یوه خبره زموږ ملګري نه دي په خبر، په کار ده چې به خبره ځان پوه کړي. موږ ورسره خلاص شوي هم نه یو. تحریکونه هم خانشید کله په جیل کې، کله یلا، بیا د افغانستان د روز زلزله، بیا انقلاب، بیا وهل، بیا کفر، بیا ټکول، بیا کاڼي پر خلاصول. په دې کې هم ځینې شیان زموږ ملګري حتی لوی رهبران نه دي په خبر، چې دغه وایي چې ته په خپل ماضي نه یې خبر، د 20 سال نه شې معلومولی، چې د 20 سال نه کې معلوم، د سبا پلانینګ نه شې کولی، د سبا لار نه شې جوړولی. جنوبي پښتونخوا که ځینې ملګري په خبر وایي، که ځینې نه خبرځان دي په پوه کې. جنوبي پښتونخوا چش ته چې برټش بلوچستان وایي، دا صوبه د چیف کمیشنر صوبه مهرباني، دا تر ډیورنډ لاین تر کشېدو مخکې جوړه شوې. جنوبي پښتونخوا چې څه وخت جوړېده، پېښور NWFP د پنجاب صوبې برخه، صوبه سرحد چیف کمیشنر صوبه نه وه، صوبه سرحد د پنجاب برخه وه. ګورنر یې په لاهور کې کښېنستی، دوی د هغې برخه. سند، دا لوی سند چې اوس یې لوی کیسه روانه کړې ده، سند د بمبۍ صوبې برخه. په هندوستان کې یوه مسلمان صوبه وه، هغه پنجاب، بله مسلمان صوبه نه وه. بیا دغه زموږ وطن لومړی د مسلمانانو چیف کمیشنر صوبه وه، چې په 1886 کې فرنګیانو جوړه کړه. 1886 معنا د ډیورنډ لاین 7 کاله د مخه. دا څرنګه وه؟ دا داسې وه چې انګریزي پوځونو د کوچ د خوا هم په افغانستان ننوتل، د پېښور د خوا هم په افغانستان ننوتل. افغانستان یې ونیوی، د زاړه جنګ پورې جن واخیستی. دا د کندهار پوځ د غزني پر لار کابل ته تېر شو، د کابل پوځ د غزني پر لار کندهار ته راغی. پر دا لار یې دغه د ناورین ظلمونه کړي دي چې خلک اوس هم ورته حیران دي. نه انسانان پرېښول، نه ښځې پرېښولې، نه ښارونه پرېښول، یو مخ یې ورونه ور واچول. شیر علي زموږ امیر و، هغه پر شا ولاړی. د شمال په خوا 2 زامن یې وو، یو ایوب یو یعقوب. امیر یعقوب د په جیل کې اچولی و. ایوب د ولس په زور جنګونه ورسره شروع کړه. د میوند مشهور جنګ یې وګاټه، ورسره ویې کړې، خو ګټه یې نه وپالله. ایوب بیا دوی مجبور کړ یو واوښتي ایران ته. یعقوب یې د جیله راویستی و. یعقوب ته یې وویل چې راسه د افغانستان باچا سه. هغه په څه شي باچا سم؟ په کندهار کې هم ته ناست دی، په کابل کې هم ته ناست دی، په فلاني ځای کې هم ته ناست دی، چې باچا سم؟ ده ورته راسه. نو یې راخلاص کړئ. د جلال آباد پر 14 شپېلې د ګنډمک یو ځای دی، پر دې خیمې ودرولې، معاهده یې ورسره وکړه.
معاهده یې داسې ورسره وکړه چې موږ به پوځونه د جلال آباد هم وباسو د کندهار هم وباسو تا به باچا خو دا ځینې سیمې به ته موږ ته راکوې لکه د تورخم څخه تر کارخانو پورې درای خیبر دا به نه ستایي نه به زمایي دا به آزاد خلک د تورخم سره نږدې د اورکزي ایجنسي دا به راکوي دلته له چمنه نیولې ګرد پښین تل چوټ علي سنجاوي سوی معنا یوازې سوی نه سوی معنا زیارت سوی معنا بارکان سوی معنا سنجاوي سوی معنا سوی شار سوی معنا دا ګرد علاقه دا به ما ته راکوي زه به انتظام ساتم پاته به 6,00,000 روپۍ د کاله درکوم دلته چې دا معاهده وشوه دا په می 6 کې وشوه او زما یو سفیر به ستا په دربار کې ناست دی چې ته ګړبړ ونه کړې دا کوم سړي چې ډیورنډ لاین معاهده نسخت کړه کیویک لري دا یې په دربار کې کښېناو جون جولای اګست سپتمبر 4 میاشتې بعد پر دربار باندې د افغانستان په پوځي وردۍ کې خلکو حمله وکړه کیویک لري مړ شو ملګري یې مړ شو د خدای جان خلک مړ شو معاهده په وینو ولاړه شوه یعقوب یې وتړی بویتې لودیانې ته دلته سنډیمن و سنډیمن په پوسټ چې معاهده ته راوخته کوټ کې دا گورنر هاوس دا مځکه یې د کاسیانو واخیسته گورنر هاوس یې پر جوړ کړی ول زه دا راګرځم د چیف کمیشنر اوله مسلمان صوبه یې جوړه کړه کوټه یې ور مرکز کړي 2 کاله بعد یې ژوبو بورۍ په ګټ کړه 10 کاله بعد یې سوی سنجاب د بلا نوشکی چاغي دا د خانقلات څخه په 10,00,000 روپۍ د میاشتې واخیسته بیا جمالیان په ګټ کړه دا زموږ چیف کمیشنر صوبه پوره سو چا مې چې شو وکړي چا مې دا وکړي انګریزانو چې به کومې علاقې نیوې چې هر علاقه به یې ونیو خپل نوم به یې ورکړ هندوستان یې ونیوی نوم یې ورکړ برټش انډیا سومالیا یې ونیوله برټش سومالیا برټش سومالیلینډ برټش آیرلینډ برټش پلانا دلته یې افغانستان ونیوی پر ځای د دې چې برټش افغانستان نوم ورکړي برټش بلوچستان یې پکښې شو کیرو په خپل کتاب کې لیکي پټان کې چې دا غلط نوم دی دا انګریزانو په کاسته وکړي چې د خلکو څه دا مځکه ورکه کړي د برټش بلوچستان دا صوبه چې جوړېده NWFP د هندوستان برخه جلا د پنجاب حصه وه زموږ نه څه 6 کاله بعد په دغه NWFP یې راجلا کړه بله چیف کمیشنر صوبه یې جوړه کړه چیف کمیشنر NWFP د پښتانه 2 صوبې جوړې شوې یو چیف کمیشنر دا صوبه یو چیف کمیشنر هغه صوبه د دې لپاره د دې ځای پښتنو په 1938 کې اوله پارټي جوړه کړه انجمن وطن انجمن وطن مراد دا و چې دغه د چیف کمیشنر صوبه به د گورنر صوبې ته خېژو لکه نورې صوبې چې دغه مطالبه د جمعیت علماء اسلام هم وه د محمد علي جناح د مسلم لیگ هم وه د کانګریس هم وه چې دا دغه د پورته په دې کې د موږ سره صرف مرۍ بوکټی اوسېدل بیا دغه راګټ کړل نوشکي بیا جمالیان او د دې شاهي جرګې 50 ممبرانو کې 2 کسه بلوڅ بس دا انجمن وطن د دې ممبر د بوکچي ورور مشر ورور عبدالرحمن بکچي چې په ژوب کې شړلی و په ناګزین و دا د انجمن وطن ممبر و مکسي لوی مکسي هغه د دې سپورټر و په زنجو او ځوان هلک و عزیز کرد دا و
دا ګرد د خانشهید سره پر دې متفق وو چې دا صوبه به د ګورنر صوبه جوړ او د بلوچ څلور ریاستونه چې دي خاران مکران نسبیله او جل مکسي کلات به مشر دا به ځان یو شی جوړ پر دې د مشر بلوچستان متفق وو پر دې د مشر کانګرس متفق وو پر دې د مشر محمد علي جناح متفق وو محمد علي جناح مشهور څوارلس نکات دي که دولس دي د هغې له سمه نکته دا ده چې زه پېښور او دا صوبه د ګورنر صوبه جوړول غواړم انجمن وطن سره ګوري والا ته دا وایم د انجمن وطن د وخت څخه دلته د ملي قومي تحریک بورۍ مرکز اوسېدلی دی بورۍ بورګایي دا اوس موږ وایو فلانی فلانی موږ یو لیکن دلته انجمن وطن لوی مرکز نورالله اوسېدلی بالاخان اکا د کورنۍ ناصر اکا د کورنۍ حاجي فقیر محمد د کورنۍ نومونه به د ما څخه تاسي دا د طاهر د کورنۍ شپږ اووه دا پخې کورنۍ وې چې د دې تحریک سره ملګري وي حتی چې ګاندهیجي د کویټ انډیا مومنټ چې هندوستان پرېږدي انجمن وطن دغه ممبر نه و د کانګرس هغه دپاره هم 50 کسه پښتانه د حاجي بالا خان په مشرۍ کې ولاړه دلیل دا حاجي بالا خان مختر پلار د ده په مشرۍ کې کویټ انډیا مومنټ کې له دې ځایه له پښې نه له بله ځایه نه خیر 50 کې دېرش زما یېري دا ولاړه د خپله مخه یې د کانګرس سره په دې کومک وکړ بیا بل وار دلته د انجمن وطن کلیزه جوړېده سالانه اجتماع کېده هغې له د انجمن وطن په وینا د بیګم نسیم ولی پلار دا اوس امیر حیدر وطي نیکه امیر احمد خان لاله دا بوري له راغی بالاخان اکا دوی په صدارت کې د انجمن وطن جلسې وې خانشهید و ارباب قادر و دا امیر محمد خان لاله مولانا ظفر علي خان دا رالو دلته ته د دې پارټۍ په کانګره کې ګډون وکړ بیا پاکستان جوړ شو پاکستان بعد اول وار رشید خلجی کې واچاوه ورور پښتون جوړ شو بیا د ورور پښتون په تحریک کې د بوري خلک دراچا په اراده شامل دي په اراده قرباني کړي دا د ملک عبدالعلیم د کورنۍ د پلانې کورنۍ دا ګټ کې شامل نو بوري زموږ د تحریک هغه وخت مرکز اوسېدلی دی اوس به بوري بیرته د نوي سنه د قومي تحریک کې هغه رول لوبوي چې په انجمن وطن کې لوبولی و چې په ورور پښتون کې لوبولی و چې په نیشنل پارټي کې لوبولی و د هغې دپاره به موږ په بوري ګرځو د هغې دپاره به موږ په بوري ګرځو هر خیل له به ورځو خواص به ورته کوو ملګري کوو به او د خپل کام دا مرضي به ټینګول غواړو پښتانه دپاره زموږ پرابلم نشته پښتونخوا ملیانو پارټۍ د دې سیمې ځان نماینده پارټۍ وو نن دنیا دای سره رالنډه سوې ده لکه کلی که اوس چا یو شی لګولی وو دا مجلس دا ملګري دا موږ تاسې دا به په امریکا کې خلک ویني دا به په لندن کې خلک ویني دا به په دوبۍ کې خلک ویني دا به په افریقا کې خلک ویني دا به په استرالیا کې خلک ویني هر سړی غوږ نیسي د پښتانه تحریک چې ګرد عمر مخکښو تحریکونه اوسېدلي دي دنیا جهان کوشش وکړ چې دا تحریک دا کام وځپي اوس نور کار خلاص دی د پښتانه ځپل د پښتانه د خپل وطن دپاره قرباني د هغې دپاره سر ورکول د بل سر پرې کول دې خبرې په ګرد جهان دا ونه لیده چې دا کام پر خپل وطن سر ږدي خو یوه خبره خطرناکه ده چې هغې دپاره به نور خلک زیات
کم او پښتونخوا ملي پارټي کارکونان زیات دې ته په بیداري کوي نن په پښتانه پسې یو پروپاګاندا کېږي غټه پروپاګاندا چې دا کام که په مدرسو کې سبق وایي که په کالجو کې وایي دا کام بل کار نه لري بس پر یو خاص ټایم ژر یې پرېښي سنت یې خریلي بس انسانان علاوه دا دهشتګرد کام دی دا وحشیان دي دا مدرسو څخه وحشیان راوځي دې په پلاني دی دا کړی افغانستان داسې افغانستان داسې دا یوه خبره دې کام ته کېږي نو په دې معنا موږ کام په معنا چې موږ د کام هغه بچیان ځان بولو چې موږ کام در دې دوړو وباسو موږ به جهان ته داخل شو موږ به جهان په دې کانې کوو اوس موږ پخواني خلک نه یو دا وخت یو ناصر په چین کې ګرځي یو سلیمان خېل په جاپان کې ګرځي یو اسکزی په لندن کې ګرځي یو توخی په جرمني کې ګرځي یو څوک په پلانیزه کې ګرځي اوس موږ د دنیا سره شناخته شوي یو چې شناخته شوي یو نو یو شی لکه پخوا چې موږ پلار و نیکه کاوه موږ به هم کوو دنیا موږ به دا وایو وګر جهان ته چې موږ ټول انسانان بولو د آدم علیه السلام او حوا انا بچي وو بیا موږ زه له ډېر شوي یو زه له ویړ شوي یو د چا شنې سترګې دي د چا سره مخ دی د چا پیته پزه ده د چا تور مخ دی د چا ښایسته مخ دی د چا خړ مخ دی د چا مذهب عیسایت دی د چا د یهودیت دی د چا د هندو دی د چا د سیک دی موږ مسلمانان یو انسانان د یو پلار مور دغه یو په مذهبو په رنګو زه رنګوټه تړم بل څوک بیا بل شی دی زه پرتونګ اغوندم بل څوک لنګ تړي زه پټو پر ځان اچوم بل څوک اوس کمیس نه اغوند نو په داسې یو حالت کې چې موږ انسانان یو مذهبونه مې سره جلا دي رنګونه مې سره جلا دي دود دستور مې سره جلا دي لیکن په بوري کې به ګزاره سره د کپړې خرڅي او بل ټماټر خرڅي او بل مشینان جوړي او بل پلانای کې لیکن یو مختلف خلک دنیا یو کلی موږ به دې خلکو سره دا خبره کوو چې وروره دا به نه وایي چې زه دهشتګرد یم زه تاسو په تاریخ بحث کوم له اموني ولې تر باسي نه دا زما د پلار نیکه وطن دی یو همسایه زما روس و یو همسایه نن روس زما همسایه دی بل همسایه زما چین دی بل همسایه زما هندوستان و بل همسایه لرې ایران دی بیا عرب راګډ و تاریخ راواخلي یو سړی دې دا ثابته کړي چې دې کام د چا سره دهشتګردي کړې دومره لایبرریان دي لکه شادي حال په دا کې هغه ټول سیلانیان چې په افغانستان کې جاسوسان زما او ستا وطن یې کاتی بوري له هم راتلی ژوبله هم تللی خراسان له هم تللی لوړ مزار شریف له هم تللی په دې کې چینیان شته په دې کې جاپانیان شته په دې کې انګریزان شته په دې کې هندوان شته ګردو دا لیکلي ګردو موږ نه دي په لیکلي ګردو دا لیکلي دي چې زه په دې کام کې ګرځېدلی یم دا ډېر محبتي کام ما دلته شپږ میاشتې جاسوسي کړې ده ما پر ډوډۍ پیسه نه ده ورکړې ما هوټل ته روپۍ نه ده ورکړې د دې کام رواج دا دی چې مسجد کې راسه کښېنه وازه مېلمه یم دی پوښتنه نه کوي د چای دی تابعه یي وچه او کنوده مړۍ درکوي یو د نېستۍ بستره درکوي سهار درته وایي مېلمه په مخه شته هېڅ چا دا نه دي ویلي چې دا کام دهشتګرد دی هېڅ چا دا هندو مولا هندو چارلس میسن وایي زه د بابیانو د یو قافلې سره ملګری شوم د لسبیلې سره بابیانو پلانی سړی د قافلې مشر دی زه ورسره یم دغه پر اوسه هغه د چیلتن غره ته دوه براویانو وخېژولم دوربین راسره و ما هلته افغانستان کاتی اندازه مې لګوله چې دا هغه په شا کې بولدک دی دا دوه براویان سره ګډ دي وایي دا زما زوی جاسوس دی دوی سره ګډ وایي زه په پوهېږم جاسوس دی دا زه د دې پښتون قافلې سره راغلی یم ما سره یې ګډه ډوډۍ خوړه ما سره یې کرکه نه کوله کله کله به داسې وخندل چې دا زموږ جاسوس دی
چې دا زوی مړی جاسوس نه ده دغه لیکلی ده محله لیکلی ده یو چیني دغه لیکلی ده سونګ د کیسه نامې ده هغه دا خبره لیکلې ده د مړ سره دهشتګردي په دې وجه کېږي د بده مرغه یا د ښه مرغه افغان وطن د هندوستان او د دې شمال د لیونیانو په منځ کې پروت دی که به روسۍ زورور راتلی زورور خو یو خدای دی که به چنګیز راتلی که به عرب راتله که به ایرانیان راتلل حتی اسکندر یوناني د عیسی علیه السلام د زېږېدو مخکې اول وار د موږ سره دهشتګردي د یورپ خلکو وکړه اسکندر یوناني د سوات پر لار راشوه شو بیا وختې هندوستان ته راغلی بېرته پر شا باندې د هلته زخمي شو بیا پر لارې مړ شو د سکندر یې راواخته چنګیزه دا ټول لیوني زما او ستا په کلي راتېرېدل موږ مجبور وو آیا دی په ډبره ویشتلی غره ته جنختلی یو کاڼی پرې یې کړی موږ یې سره مړه کړو رامړه کړو دی به تېر شو چې بیا به راتلی بیا به زموږ سره جنګ شو دې اندرونده پردي خلکو دا کام ته یوه ګټه ورسوله چې دا کام یې د میدان مېړنی کوي سپایي یې جوړ کړي د ټوپک مېړنی تور مېړنی لیکن تاوان یې دا وشو چې دا کام تر پایه سره تنظیم نه شو سره زنځیر نه شو هر سړی مېړنی دی هر سړی تاوان کوي لیکن په کور کې د تربه سره اخته مېړني شوي دي مېړنی اوس ثابته دا اوس جنګ وشو خبره اوس دا ده په دې حالاتو کې بیا جنګونه دنیا بدلیږي لومړی جنګ چې وشو جنګ عظیم هغه قوتونه چې ملکونه یې نیولي وو هغه کمزوري شو په درجنو ملکونه آزاد شو موږ هم آزاد شو هندوستان آزاد شو پرنګی ولاړ بل جنګ عظیم چې وشو بیا نورې تبدیلۍ راغلې دا اوس د افغانستان جنګ دې دنیا داسې وجړکوله چې د اویا کالو کمیونیسټ انقلاب او ټول نظام ړنګ شو دنیا بدله شوه 14 ملکه د روسیانو څخه آزاد شو خو روسیان دا هوښیاري وکړه د روس په دغه کې په اصلاحخانو کې نن هم دونه بمان پراته دي چې دا دنیا دوه واره سوځلی شي هغه په دې پوه و چې په ګولۍ نه راګرځي خلک ای زموږ هغوی خو ډنډه پسې راوخي لونګین دی خو ډنډې پسې راوخي دلیل نه وایي هغه ټوپک موپک هېڅ ګوته ورور چې دی پر هغه دی په مخه ویښه 14 ملکه موږ ته کتل آزاد ازبکستان د ترکمنستان د چکمستان د چکمستان زه تر جارجیا پورې د جرمني دیوال ړنګ شو جرمن سره یو شو دنیا بدله په هغې کې دا تاوان وشو چې زموږ په سرو زموږ په قربانیو زموږ د شهیدانو په ورکولو د افغانستان کې موږ د امریکې سیالګوی مات کړ موږ دنیا ته یو سانګ ودلاو په خپله قرآن کریم کې الله پاک وایي که دا زورور ما نه وای سره دغه کړي د کمزورو ژوند به ګران شوی وای که ما زورور یو د بل سره نه وای پشکر کړي دا دنیا به خدای خبر څه شي دا ما ته په خپل دی مړ دی نو پسې لاړه ما ته په خپله قاضي حسین احمد وویل چې دا کار ټیک نه وشو چې دا روس مات شو مات معنا ټوټې ټوټې فضل الرحمن صاحب اوس خو موږ کړي وو مجبور وو موږ خلک نور وطن ته خلک راغلي روسیان راغلي خلک به کول قرباني شوې ده تاوان دا دی چې زموږ دنیا له د افغانستان د اوسنۍ جنګ چې روسان افغانستان ته راننوتل پر دې به نه ملا ګرموي نه به بل سړی ګرموي دا یو دی بده وه چې هېچا ستا خبره نه سوه اورېدلی چې لکه دغه دی ستا پلار روسۍ ولاړ دی په کندهار کې 2.5 لکه پوځ یې راوستلی دی نه دین زما دی نه رنګ زما وژني مې هم بېعزته کوي مې هم پلانان مې هم پلانان مې هم دوې ډلې وې یو به کومک پې دې کوه یو په دې ګډېدې پر هغه بحث اوس نه کوو او ووتل موږ په کار ده افغانستان هم د دې ځای پښتانه هم موږ په کار ده دا خبره په ډانګ پیلې وکړو چې زما د وطن بربادي اول ذمهوار روسیان دي او د ده ملګري چې د ټوپکو د توپو سره راله
زما وطن یې د میدان جنګ جوړ کړي د امریکې. دویم زموږ زموږ پوروړي امریکا او د ټول انډیوالان دي. امریکې ما ته خپله خبره نه وکړه، ما ته یې دا وویل، ما ته معنا چې چا جنګ کاوه، ما ته یې دا وویل چې وروره زه خپل بچیان ستا دپاره نسم وژلولی. افغانانو ټول بچیان موږ لرو، درې مري څلور زیږي، بچیان موږ لرو، توپک زموږ په کار دی، ټرېننګ مې په کار دی، پیسې مې په کار دی. امریکې ویل دا زه درکوم. چې شاه به امریکې ته وویل چې ته دا څه کوې جنګ ته وویل، دی ویل وروره روس را ولاړ سوی دی، یو دونه کوچنی ملک افغانستان دی، د هغې ازادي یې نیولې ده. زه د جمهوریت پلوي یم، زه د دې ملک ازادي بچاول غواړم. وعده یې وپالله، بې حسابه وسلې راوړې، بې حسابه پیسې راوړې، په بورې کې کلاشنکوف په 50,000 کارتوس په 4,000 سنګیل دا لوبه ده چې ګوته پکې کېږدي اویا ګولۍ خلاصوي دا په 10,000. موږ چیرې لیدل دا شیان، دا راغله هر څه چې وشو، روس مات شو. روس مات شو نو امریکې تا خو د ما سره وعده کړې وه چې زه ستا جمهوریت بچاوم. روس ولاړل، ته چیرې ولاړې؟ زه خو زخمي وم، ما خو لاس په غاړه کې و، پښه مې نه وه، سر مې نه و، مور مې مړه وه، خور مې ورکه وه. روس پر دې خوا ولاړې، تا دورې منډه کړه، زما وطن دې ولیوان ته حواله کړه. ما ته یو سړي په قرآن وویل، دا د کرزي صاحب د دوره مخکې، چې په افغانستان کې داسې یو حالت و چې ما په خپلو سترګو سپي لیدل چې انساني اندامونه یې پرې کړل. وژنه هېڅ نه وو، بمبارۍ بدې ورځې وې، ګلبدین د یوې خوا شو، بل د بلې خوا شو، پر هغه په باش نه سره کوو. په داسې یو حالت کې موږ ګیر یو. سکیورټي کونسل دا اقوام متحده د نن اداره هغه مخکښه زړه چې دی دغه شی دی، دا 5 دي: چین دی، روس دی، امریکا ده، فرانس دی، انګریز دی. د دې 1500 بچیان په افغانستان کې مړه دي. یا زه به داسې درته وایم د یو سکیمو ماسې یو سکیمو پر لوړو واورو اوسي، لوړ چیرې چې لمر 2 ګنټې ښکاره کېږي، بیا 40 ګنټې شپه یې، یا 40 ګنټې لمر بیا 2 ګنټې شپه یې. د هغه سکیمو ماسې یو سکیمو یو کام دی هلته اوسي. د سکیمو ماسې وه زموږ په وطن کې د هر نسل، د هر نام، د هر دین، د هر رنګ، د هر بر اعظم سړي راغلي دي، پر موږ ټکان کړي دي، دوی مړه دي، موږ مړه یو. نو سکیورټي کونسل باندې دا موږ پور لرو چې که ته د افغانستان واقعي بچاول غواړې او حق یې دی چې بچاو یې کوي. روسیان ولاړو، فلانه ولاړه، فلانه ولاړه، موږ نن سره اخته یو. دا اوس موږ خبرې کوو، دا وخت مطالب هلکان، ځوانان، د سپایان، مایان، اوس موږ 10 کسه په ګولۍ ویشت شوي سکندر دي. هر موږ د بل خوا نسو لیدلی. یوه خبره ډېره درنه ده، د ګډ کام دپاره عزیزان نور خو موږ ته تاوانونه رسېدلي دي. بې ادبي معافي غواړم، ګډ مشران خلک ناست دي. د دنیا داسې منډۍ نه سوه پاته چې زما او ستا عزت نسو پکې له لاسه. دا راځي وطن چې ته ساتې سربښتې، لیکن د جنګ کې تاوان دا دی چې په جنګ کې 2 بلاوې ډېر تاواني کېږي. یو بچی، یو ښځه چې لاس ولوېږي، بده پېښې شي، وطن خلک خو دفاع به کوي، په دې کې دا تاوان پېښېږي. ماشوم او ښځه دا د جنګ تر ټولو کمزوري بلا دي، دا موږ ته پېښه شي. موږ به دوی ته دا وایو چې وروره د ما سره مړ یې ته راغلی، تا د ما سره کول کړی، زما ملک، زما وطن، زما جمهوریت. اوس 15 سره ته دا توان لرئ، نور موږ له ته خیرات نه غواړو، موږ له ته زکات نه غواړو. که دا دنیا بچاووئ یا که دا علاقه بچاووئ چې په افغانستان کې امن جوړ نه شي، په ګرده دنیا کې به سرې لري، بلکل سرې لري. علامه اقبال ډېر پخوا ویلي وو، دا پېژندګلوي د ثابته شوه په فارسي ژبه. د ده دغه دی، زه هر وخت یادوم. علامه اقبال وایي آسیا یک پیکر آب و گل است. ایشیا د خټو یو کالبوت، آسیا یک پیکر آب و گل است. ملت افغان در آن پیکر دل است. د دې کالبوت زړه پښتون دی، افغان دی. از گشاد او گشاد ایشیا،
که دی خوشحال و پراخوالی و ایشیا به خوشحالی پراخ دی از فساد و فساد آسیا که په دې کې فساد په ایشیا کې فساد نن ایشیا په بدی اخته و ایران ته خلک توپک ګرځي چې بم کښېږدي پاکستان ته خلک ګرځي چې کټه وواړي هندوستان ته خلک ګرځي چې څه وکړي نو موږ دا وایو دې پنځو ملکونو ته چې وروره نور څه که نسي کولی دغه یوه ښه وکړئ تی طاقت لرئ پوځونه لرئ وسایل لرئ سیارې لرئ د افغانستان شاوخوا همسایګان چې دي پر دې چوکیداري وکړه پر دې چوکیداري وکړه او مور پرېږده څوک د اسلام سره موږ باید جنګ وکړو جنګ خو نشو کولی ګیله وکړو دا وخت د مسلمانانو صحیح تعداد ماته نه معلومیږي 53 دي که 55 ملک تی 50 د قرآن کریم حکم دی وایي چې د مسلمانانو دوې ډلې په جنګ سره اخته شوې فاصلحو بینکم تاسو دوی سوله وکړئ او بیا غوږ پرې کښېږدئ چې څوک ګرم و په ګرم کې په ګرم لاس وپېچي فقتلو وقتلو لاس یې وپېچي لیکن چې غاړه کښېږدي هلکه خدای مو غرق کړي که 50 ملکونه موږ په جنګ سره اخته یو راسه یو ملاغني دی برادر د کندهار یو ډاکټر عبدالغني دی د پکتیا دی که د کوم ځای دواړه غنیان ورسې چې ګرم دی په هغې کې وخېږي په هغې کې وخېږي چې لاس یې وتړو پر کښېنئ دا بلا یې سره جوړ کړي څه خوند درکړي چې دا موږ په سرو وینو کې ګرځو او عطرونه راته کوو پاکستان بیا زموږ ملک دی پی ډي ایم موږ جوړ کړی دی زه په ډېره ایمانداري پخوا مې وویل اوس هم وایم دا هر چا خپله خوښه موږ یې نه ماتوو پاکستان دا دیوال چې نړۍ ډېرې خوارې غواړي پاکستان چاپدار ماتولی شي خو پاکستان د خپلې بدعملۍ څخه ماتېږي یو وار مات شوی دی یوه خبره به بل درته وکړم موږ تعلیم یافته هلکان دي د دلیل لپاره چا سره مجلس راځي چې دویم جنګ عظیم ختم شو فدایي ته هم راغلی ستړی مه سې ما زه اوس مو ولیدل څه حال نو سن 15 کې لیګ اف نیشن یې جوړ کړي د اقوام متحده د مخه چې ملکونه به نه پرېږدو جنګ د لیګ اف نیشن ټول ممبران آزاد تر 80 کم که په دنیا کې صرف 80 ملک آزاد وو په هغه کې افغانستان وو جنګ آزاد دا نور نه اوس د دنیا آزاد ملکونه 193 دي دغه 80 ملکونه د بې انصافۍ سماعت شو دغه 80 ملکونه د بې انصافۍ سماعت شو بنګلادیش ته موږ له جلا شو فلانی د کوم څه جلا شو نو د خدای پاک په کوم کتاب کې راغلي دي چې که بې انصافي هندوستان کوله نه به ماتېږي که بې انصافي ایران کوله نه به ماتېږي که بې انصافي پاکستان کوله نه به ماتېږي وروره موږ پاکستان د ماتېدو راګرځول غواړو د هغې دپاره واحد شرط دا دی چې دلته په جمهوریت 193 ملکونه دي په ګردو په فیصله دا ده چې فوجه ته به در جار اخوا ته درېږي په جار به کار نه دی جار پوسه کله یې پوسه دوی به خپل ووټونه کوي خپل پارلمنټ به د طاقت سرچینه وي خارجه او داخله پالیسي پارلمنټ جوړوي د هر کام مځکه د پښتانه د بلوچ د پنجابي د سرایکي د نعمتونو ډکه مځکه په دې به اول حق د پښتانه د بچیانو دلته پر داسې سپینو غونډۍ بلډوزران چلېدل ما له ملګري پوښتنه ما دا چی شته خو دا خلک یې زه پسې واخیستل پوځیان لګیا دي نشي چی راکاږي دا رنګ خوار ښکلي دي قومونه دا رنګ خوار قومونه نه دي چې ته به راځې بس بابا څه ورته وایي بابا ته وایي ما سټیټ په سټیټ کې به ته لګیا شي یا به کار خلک وي پرېږدلي ولایت کې مغزه خراب وروره دا به د دې خلکو کار دی دا خلکو ولس دی دوی بیا راکاږي هر شی شي ته له کومې خوا راغلی موږ د خپلو د لوږې بیا د بیمار مور خرڅوو ته بیا راغلی پر موږ راغلې دا ګرانه ده دا بربادي ده دا چې نه کوي زموږ پوځ موږ دا وایو دا ملک اسانه ملک جوړېدی شي ښایسته ملک جوړېدی شي بهترین د دنیا هر نعمت پښتانه وطن کې شته بلوچ وطن کې شته سندي وطن کې شته راسي پارلمنټ جوړ کړو پښتانه ته د پښتانه بچي ته پر نعمتونو هر کور بلوچ ته یې ورکړو پنجابي ته یې ورکړو سندي ته یې ورکړو پارلمنټ کې پالیسیانې جوړېږي فوج یې ستا غوښته ټینکونه به درکړو د جنګ په ورځ نه به زلرحمان د جنګ دی چې دی به جازونه چلوي نه زه د دې یم چې ټینکونه روان کړی نه پلانی د دې دی چې هغه به
ځان پر ګمان تړي دا خواري به ته کاږې زه به دعا درته کوم یو مشینو ډوډۍ به درکوم دا خواري به ته کاږې لونګین آیا زما کار هم کوي خپل هم کوي دواړه دي کوم و دې هلته پاکستان ورسېدی ډېره بده خبره ده پرون د وړومره تیاره مسلمان ملک ښکته کړه لکه موږ چې یو د بل سره موټران درو ما لارۍ په خرڅه کړې وه کښتونه یې نه دي راکړي ما لارۍ چې راوګرځولې سمه تیاره ملایشا ښکته کړله ول دا ما ته کښتونه نه دي راکړي مسافر یې چې ښکته کړ د بیګونه یې په لاس ورکړ ښکته سي دا تیاره یې وګرځوله پاکستان ایټم بم دوی لوی ملک دی په پیمنټو ګزاره کوي دا رنګه نه کېږي پی ډي ایم موږ دې لپاره نه دی جوړ کړی چې موږ فوق ته ښکنځل وکړو موږ دی خلک نه یو چې د دنیا هر تکلیف را باندې کېږي که ما د مدعیو مور ته ښکنځل وکړه زه پښتون نه یم که ما د مدعیو خور ته ښکنځل وکړه زه پښتون نه یم د ده خور زما خور دوی کې څه ګناه کړی دی چې موږ یو بل ته ښکنځل کوو ښکنځا به نه وي مجلس به سره کوي پی ټي ایم جوړ شوی دی یو غوبل د یوه اندازې مطابق هغه خلک وایي چې موږ اویا زره وړو اویا یې نه دی دېرش زره انسانیان دي مړه 1600 د جرګې ممبران لکه نواب ایاز جوګیزی لکه پلانی کیوزی سردار لکه پلانی ملک دا دې په ټک ټک مړه د خلکو کورونه دې په تیارو وویشتل پر دې سربیره به څوک دا نه وایي چې ما موږ هم بېزته کوې پر دې به څوک دا نه وایي چې مرداباد به ته به ډوډۍ راته وایي موږ به تړون وکړو بابا دا کار نه دی کړی دا کار نه دی کړی پی ټي ایم هر سړی چې ظلم سره وکړي الله پاک وایي زه د مظلوم دغه توان نه لرم خدای توان نه لري ته که سره مظلوم دې درکړې وایي جلسه یې کړې دا نن جلسه ده پر دا جلسه دی راځي ډبرې ولي 300 کسه ګرفتاروي دا دهشتګرد ورور د پی ټي ایم کې علي وزیر نیولی دی کې پلانی نیولی دی بیا د بي ما څه خلک قابل کېږي ما څه خلک جګ وایي پاکستان آئین دا حق ورکوي وار چاته چې پارټۍ جوړولی شي پاکستان آئین هر چاته دا حق ورکوي چې ته د ظلم خلاف جنګ کولی شي پاکستان آئین هر چاته دا حق ورکوي چې ته اجتماع کولی شي اجتماع د پی ټي ایم هم حق دی د هندو هم حق دی د سکھ هم حق دی د مسلمان هم حق دی هر چا چې نیولي دي بدکار یې کړی دی د بل ټکه نه چې شي خوړلی دغه نه څه ویلی بدکار یې کړی دی خامخا به یې لکوي خامخا به یې لکوي حق یې دی او دا هېڅوک نه مني چې پر تقریر باندې به ته د چا دهشتګردي مقدمې درته وکړې بیا سړی خبرې لازم عزیزان خبره دا ده دا ګڼه دنیا ده موږ به خلکو ته وایو چې وروره هېڅ بندي نه رسوي ته عیسایي یې زنده زه د خدای سپایي نه یم چې کتاب نه وکړم ته یهودي یې زنده ته هندو یې ته سکھ یې ته فلانا یې زه مسلمان اوس د ګزاره څنګه سره زه مسلمان یم ته هندو یې ته یهودي یې ته سکھ یې ته فلانا یې ورور ګزاره به دی سره کوو چې ګزاره به سره کوو لکه مختر پخواني هندوان چې مېلمه به سره ویشو مړۍ به سره خورو دوکانداري به سره کوو چې د عبادت وخت راغی زه به مسجد ته ځم ته خپل ګرجې نه کوم زه به خپل دلته نه پلور کوم ته چې که پلانې له ولاړ شم ها داسې به سره کوو چې دا زما د خاورې ماجد عزت به کوې پر ما پور ده زه به ستا د عبادتګاه عزت کوم زما په پټکي پورې به نه خاندې ته که پر شی جوړی که نه زنده پر خاندې زما سپېره پټو د دې عزت کوه ته چې هر شی اغوندې که څه لغړ ګرځې زما کار نشته چې دا رنګ ګزاره نه سره وکړو دا دنیا په جنګ سره اخته کېږي ته په جهاز کې سپور یې پر څنګ یو زمړی درته ناست دی یهودي پر دې څنګ ناست دی عیسایي په شا کې ناست دی هغه زمړی که څه ټکټ خطا شوي است نعوذ بالله زه هېڅ شی نه منم و چاړه پسې راغی چاړه پسې راغی الله پاک وایي لا اکراه فی الدین په دین کې زور نشته چې ورور نارې مو په دې خبره نه خواږه ته هره بلا چې شلومبې څښې ترخې شلومبې څښې هره بلا چې څښې ته پوه شه دغه دې وپوه شه زه لږ بد ژوند بس اقتباس یې لږ لرې کړه دا بلای ته وسکو په دا خوا نو عزیزان دا به موږ دنیا ته وایو چې وروره موږ لیوني نه یو موږ دهشتګرد نه یو ها یوه خبره ښکاره ده عزیزه پر ما خپل وطن دی ګران دی لکه مور دی لکه پلنګی راغلی دی ما اډوکې په مات کړي دي خپل که چنګیز راغلی دی ما اډوکې په مات کړي
که بل راغلی دی ما ډېر خدمت کوي تکه هم پر پورې مخ راوڅکې دي ان شاء الله مور به دې وژاړي هر څوک دا به ورته وایي چې نور انسانان راسه ګزاره سره وکړو قرآن کریم کې الله پاک مولوي صاحبان ناست دي الله پاک په قرآن کریم کې وایي تاسې د هغه ټولو ځایو عزت کوئ چیرې چې زما نوم اخیستل کېږي یوه خبره موږ ملګري ځوانان په دې باندې ځان موږ دا کوو چې څونه ستا په دې خوا بدېږي که یو سړی ستا د پیغمبر متعلق څه ووایي که یو سړی ستا د دین متعلق څه ووایي که یو سړی ستا د قرآن کریم متعلق یو څه وایي دارنګه هر سړی چې هر مذهب وي هغه په خپل کتاب خوا بدېږي د هر یوه دا خیال دی چې دا نور غلط دي زه ټیک یم سیک په خپل ګرنت خوا بدی هندو په فلاني خوا بدی فلانی په فلاني خوا بدی یهودي په فلاني بدی موږ په خپل شیان بدی نو ګزاره به سره کوو اوس د پارټۍ په معنا د موږ جان ته دا وایي چې وروره موږ نه دهشتګرد یو نه لیوني یو حتی موږ پښتانه پر ځینو مرغانو چک نه کوو وایي دا مردان دي ځکه چې ګولۍ به خلاصوي موږ پر ځینو حیوانانو چک نه کوو ته موږ دهشتګرد نه بولي ها بد شی یم هغه وخت چې ته زما ږیره ته لاس راواچوې چې زما ګریوان ته لاس راواچوې زما وطن ته لاس راواچوې نو په دې معنا پښتونخوا ملي پارټي کارکونان که موږ واقعي غواړو چې خلک په ځان ګوره پښتانه ډېر بد خلک دي پښتانه په هر چا پسې نه ځي پښتانه ډېر په احتیاط ګامونه اخلي او چې ولې لاس درکړي بیا ستا پر هر عیب پټو اچوي ستا پر هر عیب یې پټو اچوي نو موږ که د دې قام سړي جوړېدل غواړو په پښتانه وایي په چې کلي په نامه لري یو خوی تر نورو ښه لري که موږ واقعي غواړو چې موږ د دې وطن قسمت بدل کړو موږ واقعي غواړو چې موږ دې وطن د لوږو سپوږو علاج وکړو د پښتونخوا ملي پارټي کارکون یا هر بدلې غوښتونکی کارکون انقلاب راوستونکی کارکون به په کلي کې دا ښکاره کلی به وایي چې دا سړي سره زما اختلاف دی دې کې ورور د کار سړی بد نه دی بدماش نه دی خل نه دی ډاکو نه دی فلانی نه دی فلانی نه دی په هدیره کې هم ولاړ په پاتا کې هم ولاړ فلاني او یوه خبره بیا بله ده اوس مراد شکر دی ملایانو موږ هم لاسونه پر روان شو اوس خو په ډېره خواري کاږي ته بیا هم کاږي ملایم ته هم زه وایم چې ملا طریق پچه ولا کار څخه ولاړ سي چې ملا اوس به دا وطن په ګډه ساتو تم د دې وطن اوسېدونکی د دې وطن په غم به سره شریک یو د دې وطن په ګټو به سره شریک یو او که یو بده راتله په ګټه به ور ولاړېږو که دوی پر دې سترګې برېښي په سیند کې د څومرو د جمعیت علما اسلام پر سټیج ولاړ دا جماعت اسلامي کې دي هغه هم بوټو دی د جماعت اسلامي دی نور پارټیان دي چې د سیند خبره راسي د سیند د جزیرې خبره راسي د سیند د مځکو د نیولو خبره راسي سیندی مولا سیندی پیر سیندی فقیر سیندی مسلم لیګی سیندی پیپلی سیندی فلانی سیندی هغه سړی چې لمونځ کوي سیندی هغه سړی چې لمونځ نه کوي ګرد داسې لکه دغه سره ملګري نو موږ څه بلا وایو موږ ولې لاس نه وړو پر حق پر اشتیا داسې مواریم ده تر دوی زیات پر پښتونخوا ملي پارټي کارکونان راځي بله خبره عزیزانو دغه د پاکستان نامه دی لوړ پاکستان موږ ملک دی پاکستان موږ ساتو چې یوه خبره وکړي اسمان پر سر دی ما یوه خبره وکړه ده ما اردو د پښتانه قومي ژبه نه ده دا نه ګناه ده نه ناروا ده نه زه به پښیمانه یم اردو به ښه ژبه وي تعلیم ژبه وي عربي د قرآن کریم ژبه مقدس کتاب دی زموږ لیکن زما د کام ژبه نه ده په دې زه نه یم ګناهګاره که زه دا ووایم چې عربي د عربو ژبه ده د قرآن کریم ژبه ده زما د کام ژبه نه ده پر دې ښکنځل چالوس ازم کله کله پکې ورله کوي دا نه مانم پر انکار نه یم خلاص پر ټینګ یم ما زه نه وایم هلته مولوي صاحب ناست په قرآن شریف کې الله پاک وایي هیڅ پیغمبر هیڅ نبی هیڅ رسول ما هیڅ عادي هیڅ قام له نه دی لېږلی بې د دې ژبې
ما هیڅ پیغمبر هیڅ نبی هیڅ رسول هیڅ دغه نه دی لېږلی بې د ده بې ژبې چې خدای پاک د ژبو احترام کوي ته د کومې خوا راغلی او بیا قرآن کریم کې الله پاک او پیغمبر ته وایي دواړې خبرې په یوه فکره کې راځي الله پاک وایي پیغمبر ته چې قرآن کریم ما ډېر ساده خلاص اسانه کتاب بلسان قومه ستا د قوم په ژبه در لېږلی دی لسان یې هم یاد کړی دی قوم یې هم یاد کړی زموږ خلک په غرض ځینې خلک په ناپوهي دا د قوم خبره په اسلام کې نشته یاسین شریف در ملا زده دی ته مولوي صاحب ته ووایه یاسین شریف دویم مبین واضرب لهم مثلا اصحاب القريه اذ جاء المرسلون اذا صلى يوم اثنين فكذبوا مفازت ته وایي په هغه کې خبره دا ده چې یو کلي له دوه کسان راغلي وو هغه ورته وویل چې موږ د خدای د خوا راغلي یو ښه کوئ بد نه کوئ دوی ورته وخښمل چې ورک سي بد یاست د کلي د خوا درېیم سړی راځغاست یو لس سړی دا خو هېڅ شی نه غواړي خالي سمه خبره کوي ته کې منئ کې نه منئ زه په ګاډ یم قرآن کریم وایي چې دا درې سره دې قوم مړه کړل په ډبرو یې پار شي و دا یوه ته یې ویله چې راځغاست دی چې وروره ته خدای قبول کړي ته جنت ته ولاړ دی دا دغه کې وایي قرآن شریف یې زه خو نه وایم یاسین شریف وایي دا درېیم وایي کشکې زما قوم په دې خبر وای د ده کوم خو نو کافران مثل یې وژلي که قوم کلمې سره تړلی وای نو د کوم یاد کړی دی وایي چې کشکې زما قوم په دې خبر وای چې زه خدای قبول کړم جنت یې واستم بیا د موسی علیه السلام ګرده پیغمبري د خپل قام پر ازادي ده د ده قام د یهودي فرعونانو نیولي دي هلکان یې لالهیي ښځې پرېږدي الله پاک وایي ما ورته چې ورسه د خپل قام د ده د بندګۍ خلاص کړه غلامي قرآن کریم کې الله پاک بندګي بللې ده او د بندګۍ خلاف درېدل بغاوت د موسی علیه السلام سنت دی بل څوک یې کوي که نه کوي زه خو خامخا کوم پښتونخوا والا دې هم کوي بندګۍ خلاف درېدل د پیغمبرانو سنت دی موږ یې هېڅ نه غواړو موږ نه د پنجابي سره ضد لرو نه د بل سره ضد لرو اوس افغانستان خبره راغلې ده حق ده هیڅ چا د وطن د ازادۍ دپاره 40 کاله سرونه نه دي ورکړي که په دنیا کې انصاف وای او راځي به دا خبره که په دنیا کې انصاف وای که په دنیا کې د بسن سره د مینې باندې قربانۍ یو دغه وای په کار د چې ګرد جهان افغانانو ته ګولډ میډل ورکړی و چې زنده‌باد 50 کاله د وطن د استقلال لپاره دی وجنګېدا دا سرونه مې دی نه وبلل لکه ملخان خبره اوس خلاصه ده چې افغان وطن یا پښتون وطن دا به څوک په زور نیسي دا یوه پاته ده وایي دوی دهشتګرد د دې لپاره پښتونخوا ملي پارټۍ 2 کاله مخکې 3 کاله مخکې وویل موږ بیا شریف خلک یو شریف معنا دا چې موږ پښتانه نه خوابدي کوو 3 کاله مخکې موږ وویل چې دا دوی خبرې د پښتانه 2 جرګې غواړي یوه د دې پښتانه د پیچم خبره پکښې یوه د دې پښتانه په پاکستان چې کوم مشکلات دي د دې لپاره د ګرد پښتانه په خوښه یو 3 ورځې پرله پسې د پښتانه جرګه غواړي چې په هغې کې علما دانشوران پوهان سیاسیان پلانا ګرد یي 3 ورځې ښه پر وغږېږي مجلس وکړي او خپله خبره د کام نه او پاکستان ته کښېږدي دویمه جرګه د افغانستان او د دې سیمې د خلاصون لپاره د افغانانو غواړي د پاکستان د پولې سره باندې پښتانه تکړه دي نه موږ د جرمني پیسې غواړو نه د انګرېزانو پیسې غواړو نه د بل چا پیسې غواړو په خپله دغه پښتانه $10 سره راجمع کړي موږ د ګردو مېلمنو ته که په جرمني کې دا جرګه که په سپین کې که په لندن کې که په اسټرالیا کې د افغانان $10 جلګه موږ یو خلکو ورکولی شو 2 ورځې جرګه غواړي په هغه کې د کرلۍ صاحب هم وي په هغه کې د سیاف صاحب هم وي په هغه کې د ګلبدین هم وي په هغه کې د هر څوک وي موږ به هم په ګډ بابت الله به هم راسره یې سپینه خولۍ به یې پر سر دا به ګډ ځو دا جرګه به موږ کوو دا 2 جرګې غواړي دلته جرګه نو به موږ خپله خبره د کام دا ږدو د هغې دپاره به خپل سکونه برابروو کار به کوو دا جرګه ملګرو سره مشوره وکړو په غوبل خواخته یو
دغه کېږي. بله خبره راواچوله پروا نه لري. سید وایي نن د جلسه هم تېره کړې وه، نن د ارمان لوني شهید دویم تلین دی. لوني صاحب ما نه و لیدلی دې خوارکۍ، خدای دې وبخښي، دی مړ دی زموږ سیلاب. بس زموږ وطن دغه دی د شهیدانو. بس باچاجي یو شعر وایي، ویل دا زموږ قسمت دی چې په وینو کې مزل کوو. دا زموږ قسمت دی چې په وینو کې مزل کوو، یو دښمن چې ووهو بیا بل وهو بیا بل وهو. نو ارمان هم د وطن د هغو زرګونو شهیدانو په رنګ د وطن تر لیلا ځان قربان کړ. دا زموږ قسمت دی، دا به وي. موږ شهیدان دارنګه نه څوک خوړای شي نه دغه کولی شي. دا ورځې په کار ده چې موږ په ډېر لوی ترتیب لمانځلی، په ډېر لوی ترتیب غږ هم پرله کولی. دا شوې نن یې ورځ ده، ملګرو جلسه کړې وه، دا په لوی انداز شوې وه، بل ځای به بهرحال شوې ده. دې خوارکۍ ما ته راغلی، الله دې وبخښي، جلسه د خلک اوري، اوس یې نه کړو، بیا ته جلا کړو. ما نه پېژاندې. دلته دغه ته راغی، نوم یې څه شو؟ ابراهیم. ګاډ ملګري حال راوړی، ور ابراهیم لوڼی دی، وایي زما تا سره کار دی. ده راغوښتی، ما سره یې ضروري کار دی، خدای خبر څه پېښ شي. نو ده راته وویل چې دغه دی. ما راغلی چې راغلی، ما نوم ابراهیم دی، خلک مې په ارمان پېژني، پیسو کې وم، داسې و داسې. ما یو کار کړی دی، د هغې تا ته ویل ته خبر یې سبا مې غاړې بندې نه وي، یو مزح یې راته وکړي. او نو په دې اوس یو خلک ګاونډي خوند نه کوي. نو ما ورته زوی اوس تا کړی، اوس پر کړي به ته ما ته څه ووایې، زه به تا ته څه ووایم. ما ویل بس څه وایي، پروا نه لري، ډېرې خبرې راځي. دا ورځې بعد بیا ما ورته سره پېژندل، خور مې هم پېژندل، الله پاک ته پر ورانېږي. نو وروڼو عزیزانو، خبره دا ده، مشکلات به وي، خود به وي، بل څوک نشته. دا وطن، دا علاقه، دا پښتونخوا ملي عوامي پارټي ده، دا به بېرته ملا تړو، کلي په کلي به ګرځو. جهاني طور به هم دا خبره ده چې ورور نه زه دهشتګرد یم، نه د انسان څخه پر دې بنیاد نفرت کوم ستا ژبه څه ده، ستا دین څه دی، ستا رنګ څه دی. البته جګړن پر دې ده چې زما کور ته، زما وطن ته، زما عزت ته، زما پټکي ته، زما ږیره ته په کوم نظر ګوري. که په دې کار نه لري، بس ګډه امۍ ده چې ملاتړ به سره کوو. ته خپل بوله، زه به خپل بولم، ګزاره به سره کوو. ته زما د خودمختارۍ احترام کوه، زما د وطن احترام کوه، زه به ستا د وطن احترام کوم. اوس یوه خبره به بس زه به خبرې ته تاوان دا پېښ شو چې په دې جنګ کې د دنیا عالمان خلک چې د مځکو دغه په دغه پوهېږي، هغې زما او ستا وطن وڅارئ، ویې کاتئ. زما او ستا وطن د دنیا د نعمتونو ډک وطن، سره زر دي، پټرول دي، ګیسونه دي، کاڼي دي، پلانا دي. دا اوس غوبل زما د خپل شک دی. که چا منه ودې مې کنه زه دغه خو نه یم. زما شک دا دی چې دوی دا خیال دی چې دا قام دونه زخمي دی، دا قام دونه ټوکر ټوکر دی چې موږ یې دا شتمنۍ ژوړای شو. که هغه دي که دلته دي، موږ نو رښتیا ورته موږ یې کاکا خدای ته وګورئ، 3000 کاله تاریخ وګورئ. په دغه ناپوهۍ کې د ډېرو خلکو دلته منډې ګورې شوې، لوڼې مړې شوې، زموږ دا مې مړې کړې، کونډې مې کې. افغان وطن نه چا ونیوی، نه یې نیولی دی. او زما ایمان دی انشاءالله الرحمن که مړونو موږ لاس وله ورکړو، اوس ملا صاحب هم راګرځي چې موږ لاس وله ورکړو، لاس پرې ږیره کړو، خدا قدرالله ماسې یو بل زورور نه دی پیدا شوی چې زموږ وطن به د موږ سره شي. او که چا نیوی بیا به اتڼ واچوو، لا ولو کې دې په ډول راواړو. بیا به ټول دغه دپاره ګرځو راګرځو، رالو کور ودان، کور کې مې ډېر دغه وکړي، نور به هم تلو راتلو به، خو په منځ کې د دغه غږ دی د فضل الرحمن، وایي دغه نه راسي اجلاس دی په اسلام آباد، هلته راسي دغه بیا سهار جهاز هغه کې به ځو، بیا به راسو. بابا لالا به هم پښه جوړه شوې، فدایي به هم ښې خړ سرداران لاندې ناست دي. بیا به لګیا شو، لوڼۍ به مخه واخلو، بیا به لاک شو مراڼې له، بیا به سره شوه شو ژوبله، بیا به
ګوره ګړبړ به نه سره کوو ترخې او خوږې به سره کوو ګړبړ بند دی ګړبړ بند دی تا دا یې کړي ما دا یې کړي دا به یې تر پوله به یې څوک نه تر پوله به نه وړو عزیزانو ډېره مننه ډېر تشکر موږ ته غوړې ډوډۍ راکړې دلته ګل کره هم دا بل ځای هم دغه غوړې ډوډۍ چې ما ته راکړې وي یاره زه قسم دی هره میاشت بدلېږي هره میاشت چې دغه غوړې ډوډۍ دغه ناصر جګ جګ ورځي دا بل ناصر اسکوګلي ناصر مړۍ دوره ډېرې مړۍ دي چې مړۍ یې او ښه نیت یې بس ګرد به یې بایجان هم د مخه یې فدایي به په پسې خړ سردار ورته غرېږي بابا لالا به خپله لښته ورسره شوروي ګرد به ځو انشاءالله دا خپل لښکر راپورته کوو خپل جوړوو ډېره مننه کور ودان خدای دې خیر دې پېښ کړي